الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا وزير له ولا مشير له وحده لا شريك له ولا ضد له ولا ند له وحده لا شريك له ولا مثل له ولا مثال له وحده لا شريك له ولا أول له ولا آخر له وحده لا شريك له ولا ولد له ولا والد له ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيب ربنا وشفيعنا وسيدنا وسندنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون وأولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم كما أخرجك ربك من بيتك بالحق
وإن فريقا من المؤمنين لكارهون يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون آمنت بالله صدق الله العظيم मेरी जिंदगी का मकसद ये है कि तू हो जाए राजी मेरी जिंदगी का मकसद यही है कि तू हो जाए राजी मैं इसीलिए मुजाहिद मैं इसीलिए नमाजी दरूद शरीफ वाए अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम आजिजानो द नरी पनूस मुसलमानानो मशरानो कशरानो रुनो पैगंबर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द अल्लाह द वहदानियत और द अल्लाह द युवाली दावत प खल्क बांधे मनलो द पारा रुई जमीन के द मुशरिकानो शिरकियात और द गैरुल्लाह द बंदगे जनाजे स्थलो द पारा और द तौहीद बोल बाले और द हागे एलाई कलिमत الحق द पारा नाशना बेशुमारा मसाइब और तकालीफ बर्दाश्त करी इब्तिदा द इस्लाम की चिकला द जिहाद हुक्म नौ रागले पैगंबर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गूना गून तरीकों सरा मुख्तलिफ अंदाजुन सरा द अल्लाह द वहदानियत दावत वर्कवलो बे इंतहा महब्बत और द मिनी और द खलूस और सादा जबाने सरा पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम खल्क ता द अल्लाह तौहीद बयानवलो द अल्लाह फजल व करम सरा सखलक दासिवू नेक बख्ता नेक सीरत खलक चिहागुई इस्लाम रावड़ो और मुसलमानान शवल और द अल्लाह वहदानियत उमनलो द गैरुल्लाह बंदगी प्रेख्वा और द पैगंबर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शागिर्दे व मलगरतिया के दाखिल शवल वो दुनिया के लका सरंग ची उसूल दी चे बाज खलक دا से बदबख्त और शकीवी बाज खलक द अल्लाह ना अलावा द बल चाप बंदगे बांधे दा से मयनी चाहगा बगैर द डंडे और द तुरी और द को तकना द अल्लाह यो वाले न तस्लीमई बा अल्फाजी दीगर बाजे कगे खुले बगैर द सुक न समीगी नो अल्लाह जल्ल जलालुहु
رفتا رفتا چې کله د مسلمانانو تعداد یو حد پورې ورسېدو، اسلام پھیلاو شو، خلق مسلمان شو، اور سو قوت مسلمانانوں کے پیدا شو، نو اللہ حکم د جہاد راولے گلو. پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم تام اللہ او فرمال چی وہ ساغ خلی چی بغیر د سوکن سمیگی سوک سرے سمے کام زکا چی دیر زیاد کفارو دیر زیاد تجاوز و دیر زیاد دا حد نہ تیرے والے شروع کرے دے. مسلمانان د خپل کورونو د مکی مکرمی نه بار کړي دی مدینه منوره ته ورسېدل. حبشہ سے ہوتے ہوئے مکہ سے چلے گئے اور مدینہ پہنچ گئے. مسلمانانو د خواجی او د مینی محبت نہ ډک دعوت دیر ورکو، لیکن باز خلی بغیر د سکا نہ سمیگی. اللہ جل جلالہ اعلان کچھ اس ور سر جہاد کام. کلا چې د توري راغستو وخت شو نو داغي سلسله کې بشمار غزوات پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم چې پاغوي کې بنفس نفیس تورا پلاس او غرا غاړه کې او خود په سر باندې اغوسته. اسلام کې داسې ډېرې زیات غزاګانی شوي دي، واپکه غزوه بدر هم دا. بدر یو مقام پدے کی جگڑا شے واسم 2 ہجری کی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کلچ تشریف اور مدینی منوری تام. کفار دیر زیاد جوش و خروش کیوں اور کفار دیر زیاد پریشان ہوچے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور داغ ملگری چے سوکیو اللہ منی چاچ در رب العالمین توحید من لے دے اگوی زمن مصائب و مشکلات و نارہاش ول او زمن د ظلم لاس مسلمانانو تنرسی اوس منگا اگوی سراغ بربریت و مظالم کولے نشو کم چے منگوارو. مخینا کفارو دا تحریرات لکریو عبداللہ ابن ابی ابن سلول تام اغد مدینی منوری یو مشرو طولو سردارو ورطا خطی لکلے و مشرکانو ورطوی چھے عبداللہ یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم پخپل لاس قتل کام یادی کا قتل نکڑو کچری من درغلو نو بیا باغ سر سرستاہم منکار تمام کو یقیناً تب چری منگنا آزاد و نگرزی گورام. زمن دشمنان دلاتو دمناتو دوزاو دہبل دشمنان تال درغلی دی بالفاظی دیگر نوے اسلام چی چارا وڑے رے نوے دینی ایجاد کڑے رے یا بالفاظی دیگر دا اولیاء کرام و دشمنان تاسول درغلی دی اور محمد داغوی مشر دے. اے عبداللہ غفل قتل کا کنیبی آواب کمنگ درغلو نستاب بیا پکی خیر نہیں. دا دمکی مخ کے نور کڑے وا عبداللہ ابن ابی ابن سلول تا او ہمیشہ دا پارے دا کوششو کفارو دا کوششو چی چری مدینی منوری باندے چانس میں لاوشی چی منگم لو کو اسلام نستو نابود کو. دا اللہ وحدانیت والا دا اللہ یو والی آوازو چتولو والا خلق چی ملیا میٹ شی ورکشی او پدے مابین کی کلا کلا با مسلمانانو باندی کفارو کرز فہری با مدینی منوری تا راغد مسلمانانو خانو باندی بے غارت گریوا چولام. جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خانی بیوت بوتلیو غلائے کڑے وائے او دا سے وڑی وڑی جگڑی نوری ہم پی خشیوی دو کفارو کوششو چے کل مدینی منوری باندے ہم لوکو پدے کہ اللہ شانو
چې د کفارو طرفنا حضرمی یو سړی و د مسلمانانو د لاسه قتل شو د مشرکانو جذبه نورهم اوچته شوه هغوی نورهم زیات غصه شو چې وګوره نن مسلمانان دومره اوچت شو دومره اوچتو کې دي چې زمونږ خلق روان دي دوی قتلوي د حضرمی قتل نواز کفارو کوشش کولو چې منګه مسلمانانو باندې لوی حمله وکړو سازو سامان برابر کو د سازو سامان برابر والی د پارا مشرکانو یو قافله شام ته روانه کړه د ابو سفیان قیادت کې وی ټول مکه مکرمه چې څومره مشرکانو ټولو پکې پیسې واچولې حتی یو زنانه داسې پاتې نشوا چا وی سراب لاس کی سو آغوی پا دے کی جمع کرینو چدا ہر سازو سامان طول شام تبیوسی والتے خرچ کی سوداگری و تجارت شی پیسہ زیادہ شید جنگ دا پارا مال و اسباب و متا پیدا کرے شی ابو سفیان قافلہ بوتلا مشرکانو پا کی خط آونو کو دا جنگ دا پارا زنانوں پا کی خپل سامان ورکو ابو سفیان شام تلاړو دلته خبره مشهور شوا چې جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم مسلمانان د کفارو په قافلې باندې حمله کول غواړي ابو سفیان د یرینا شام نه سره ولېګل او کفار خبردار کړل چې ګوره مسلمانان ما باندې حمله کول غواړي زما حفاظت او تحفظ د پاره راوځي مشرکانو ڈنڈورا پیٹاو کڑام د جنگ بے گلے بجاو کوچی مسلمانانو باندے منگا ورخیجو عاملہ پہ کو سر ڈیر اوچت کڑے مسلمانانو مشرکان جوش و خروش سر راجم شول 1000 فوج برابر کرو کفارو 1000 فوج ہر سڑی سر اخپل اسپام او تورا اوزغرو ڈال ور سردی دیر پکھرو فرو تکبر سراراوتل ابو لہب دس ضروریاتو دو جنام جنگ لطلے نشو نخپل قائم مقام راولی گلو چی غیر حاضر نشمام ولد اللہ تو دماناتو دو زودو حب المدد دا پارا کفار وطلی اسے نچے زد اولیاء خدمتنا رسکو پات شمام اوی قلزر کیوی چی دا منگ دا اولیاء خدمت کو بہرحال را روان شول نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا خبر راغے چی مشرکین مکہ تا باندې د حملے کولو ارادہ لري نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام مسلمانوں کو جمع کر کے اعلان فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم طول مسلمانان مہاجرین و انصار دوڑا را جمع کرل ورتوے کفار حملے کئی ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ اچت سے بیانوں کو جشیلت تقریروں کو لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم توجہ نہ فرمایا لا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ پورتش اغم خو غیرتی خبروں کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اغلہم توجہ ورنکرام بالآخر دا انصار و مشر دا خزرج قبیلی سردار حضرت سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالی عنہ پاسد وتویت یا رسول اللہ معلوم ہوتا ہے روئی سخن ہماری طرف ہے کہ دلش یا رسول اللہ استاد اشارہ زمن طرف طرف انصارو طرف تا دی اشارہ دا زکا انصارو دا بیعت کرو چی منگ با حلت کرو چتو تاسو سرام چی کلستا دشمن دی اسلام دشمن مدینی منوری باندے حمل کئی نو حضرت سعد بن عبادہ پاسے دو وتیش یا رسول اللہ ہم تمہاری اشارے کے منتظر ہیں خدا قسم دے کچری تاؤ فرمائل من بخ پل اسپی سمندروں کی واچو صرف تمہارے اشارے کی دیر ہے یا رسول اللہ تے اشارہ فرمایا
سوال نه پیدا کیږي چې موږ ستاسو د اشاره خلاف وکړو. انصار ټول تا سره دي یا رسول الله. دا د صحیح مسلم روایت ته چې سعد بن عباده پاسه ده. امام بخاری رحمت الله علیه فرمایي چې مقداد رضی الله تعالی عنہ پاسه ده. هغه ورته چې یا رسول الله هم موسی علیہ السلام کی قوم والے نہیں. هغه موسی علیہ السلام قوم چې ورته ویلو چې فذهب انت وربك فقاتلا انا هنا قاعدون. اے موسیٰ تو بھی جاؤ تیرا رب بھی جائے اور لڑے, ہم تو یہیں بیٹھے رہیں گے, ہم تو لڑ نہیں سکتے. یا رسول اللہ منگ موسیٰ علیہ السلام قوم بنی اسرائیل نیو واللہ استاخی طرف نام ستا گس طرف نا ستا شاو ستا اڑان دے نام ہر طرف نا بعمر جنگی گوچ زمن پا وجود کی ترسو پوری وی نشتا. یا رسول اللہ زمنگا ٹکڑی ٹکڑی چی ترسو پوری پدی کی زمنگ جڑنو کی ساشتا. یا رسول اللہ استاجیر چپیر با جنگی گو خبردار دا تصور ونکی چان صاحب بچر ترستو پاتی شی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دیر زیاد خوشحال شو. احادیثو کے راضی جی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مخو پڑکے دو دے خبر سا چې شکر دې ملګری ما سره دي, اختلاف نشتا. دا څنګه چې سو کوئی چې موږ در سره نشتا وي جنگونه نشو کوي, کچه ته خوراک څخه کی دې موږ توایا. پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم خوشحال شو. 12 رمضان المبارک سن 2 ہجری کی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فوج روان کو باروت یوزے کی پڑاو واچولو. کم چی مشمانان وغی واپس کرل وی موقع دا جہاد و دا جنگ دا ما شمانو کار نوے دا دے واپس شی واپس. حضرت عمر بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ وڑو کے صحابیو معشومو. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ورطا فرمائیے بیٹی بچی واپس شاہ جہاد تا کار نوے تماشومی. اگا چراوان شا پجاڑاش ورته یا رسول اللہ مامو واپس کوام زدیر پا شوق باندے راغلیم دو جہاد دا پارام. پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم اجازت ورک چستا دومر جذبہ دا جارزا. حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ داغ مشرور اگا دوار مجاہد پغاڑا کی تورا واچا ولام ورتوئی چه زبچیا ضرورت ما پر رب العالمین باندس پار لئی. تعالی دے دا غیرت مبارکی چه اسلام پا وجہ تاکی دمرا غیرت تے چه تجیاد لزی غاڑی کے والا تلوار واچول ورتوئی چیزام. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نزد مدینہ کی منافقین و یہود باندے ہم اعتماد نو. ندو مدینی دوائی سیوے ایوہ اچتا ایوہ اخکتا لکا برکلے اخکتا کلے دا سی حساب. پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم لاندی مدینی باندی ابو لبابا بن عبد المنذر حاکم مقرر کر. چتد لاندی مدینی حاکم شوی خیال ساتا او برا مدینہ سے کم داغی باندے عاصم بن عدی مقرر کر. چتد دی بری مدینی حاکم شوی اخپل کنٹرول انتظامات صحیح برابر ساتھ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بدر طرف تاوان شو. تقریباً بدر د مدینی منورینا 80 میل لرے فاصلے باندھے رہے اور دادا سے زیرے چھ آغازے کی میلہ لگے دا پاغا وقت کی یو زیو. پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم د بدر میدان طرف تروان شو. سره د خپل لخر با خبر رسان انٹیلیجنٹ سی وتوي با خبر رسان ویګل یو بو صحابه او یو عادی چې تاسو لاړ شه د کفارو حالات راوړي چې هغه په څه پوزیشن کې دي کمزه پورې راغلي دي څومره لخر ده او سې ارادي لري. هغه مخ کې ولېګل نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم
روحا و منصرف و ذات اجلال و معلات و اٹیل نامخ کی تیر شو اصل نہ تیر شو 17 رمضان المبارک باندې د بدر مقام ته ورسېدو خبر رسانانو اچ کم جاسوسانی دی ګریو هغه راغلل خبر ورکو چې یا رسول الله قریش نږدې راغلي دي د واده اخ طرف ته رسیدلی پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دلته فوجونه واچول د هغوی اندازه ولګوله چې کفار څومره دي وی تقریبا 1000 دا اندازه دینه لګولې وا چې جاسوسانو نه تاسو کو چې هغوی څومره خوراک د پاره څه شي علالي یا رسول الله په یوه ورځ باندې لسو خان لالیږي نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایل چې لسو خان حلاليږي نو دا به زر کسان ادا سي جنگي جرنیلو مخکې خو بداسي عالمان نو چې سوا د کلو شربونه د سشینه نه خبر نن خو کورته چې مولا صاحب بلوالا او زما په بسم الله دا ای مولا صاحب صابری وی مخکې ته شامل مانوي اخو داسي مولا او چې هغه د جنگي چالونو ورسنه خبردارو هغه ته شوی چې لسو خان لالای په وخت وی تقریبا 1000 کسان دي لسو خان چې خوري نو دا زر کسان کې دیش او حقیقت ته تاریخ په دې گواه دی چې زر کسان کفار لشکرو او دا هغوی کار داسې وو چې هغوی کم مشران چې وو عتبه بن ربیعه دا هغوی سردارو دا ټول قافلې مشر وو د ټول فوج سپسالار حارث بن عامر نظر بن الحارث ابو جهل امیہ دا څومره غټ غټ خلک چې په کفارو کې دوی دا ذمہداري غستوا چې موږ به ورځ کې لسو خان لالو نن ابو جهل سبا امیہ بل سبا عتبہ بل سبا بل سبا بل لسو خان به لالول او مشرکانو د پاره خو چې کوم ځای کې د خوراک تنظیم شوی هغه څوک بیا په پړو نشي ټینګړي دا موږ چې وایو چې د اخرت سره ډیر شوق مساته د دې وجه دار چې د اخرت سره ډیر مینه د خو خلق عادت نو په خو باندې خلق راتین کړو چې خان لالیږي زیاتي جنگ تلړ کمړکی کوم کم اس کم خېټه خو به مړی وی اول ځان نه بیا جهان دې سر د خېټه نه قربان دي دا خو پښتانه وایي ګل بهرحال عتبه بن ربیعه د غوی سے پسلارو قریش شکل بدر مقام ته ورسېدل معلوم شو چې ابو سفیان سره د خپل قافلې چې کوم شام نه را روانه وا غوی بچی دیو تیر شي مسلمانانو لاس ته ور نه راغلل نو پدې کې زهرا او عدی دو قبیلې وي او درخواست کو عتبه تام ورته چې عتبه قافله خلاص شوی دا زمونږ ابو سفیان سره د خپل ملګرو واپس تللی مکه مکرمه تا سره د مالو متاع بچ پاتې شوی نو کستا خو خینو چې کم مقصد زمن مقصد داو چې منګه د مسلمانانو د لاس وتل را که خو خموینو جنگ بن کو واپس بلار شو اوس جګړه ضروری نه ده ابو جہل ہوئے چھ نانا دانشی کے دے ضرور با جنگ کہو چھ یا مسلمانان ملیا میٹ نوی شوی یا مسلمانان صفحہ ہستے نا مٹاو نوی یا منگ مٹاو شوی نو واللہ کا واپس لار شو ابو جہل دا مسلمانانو دیر زیاد دشمن و عظیم دشمن اغوی داسی نشی کے زہرہ و عدی دوار قبیلے واپس لاری اختلاف راغ مشرکانو سے زهرا و عدی تلارل او نورا قافلہ مخی راغلا قریش مخی را رسیدلیو نو مناسب زایونو چی کم پا بدر میدان کی وغی نیولیو دو بوزه باندې قبضاوا چی کم دا جگڑی دا پارا خ میدانو خاور واز مکا کلکوا خپا کی خخیدا اسپی پا کی منڈا و حلیشوا اغا زایونو کفار و مشرکانو نیولیو پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم دی بل طرف تام ریتیلی ازمکے باندے پڑاو واچولو اسپاریگو کے خخیدام خلقو پکی منڈاو قدم ہم کی خودے نشوڑے لویا پریشانی وام حضرت حباب بن منذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا درخواست کی
یا رسول اللہ دا کمزے کی چتا پڑاو چولے دے دا دو وہی طرف نہ دے. اللہ در تا فرمائی لی کنا تا جنگی چال مطابق دا زینی ولے دے. پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم ورتوئی چنانا در رب العالمین طرف نہیں اشارہ نشتا بل زیونا لہذا مانگ دیزے کی مجبورے نہ پڑا وچولے دے. حباب ابن منذر ورت فرمائی یا رسول اللہ د جنگ پار دازے ڈیر نا موزون و بیکار زے کستا خو خیلار بشو چنے باندے با قبضہ کو چی چنونی سوتینا دو کفارو چی کم کویان بھی اگوی لباو بند. بہرحال چینے قبضہ کڑا اور اللہ جل جلالہ پدیدے کی بارانو فرمائے لو. کلچ بارانو شاء اللہ فرمائی وَيُنَزِّلُ عَلَيْكُم مِّنَ السَّمَاءِ مَاءً يُطَهِّرُكُم بِهِ. رب العالمین نے اور جب خدا جل جلالہ نے آسمان سے پانی برسایا تاکہ تم لوگوں کو رب العالمین پاک فرما دے. اللہ باران ورولو رب العالمین کا ارداسیو چھ کفارو طرف تخطی والازمک واغا ٹولا حروب شواب اس پہ پاکی خواہ دے سڑی پاکی پخانا ودرے دا خطی وانی خوچی بارانو شی نو بیا خوتینا جاخا جوڑا شی اور دن مسلمانانو طرف ریگو نو چی ریگو باندے بارانو شی آغا جماو شی کلک شی. اللہ جل جلالہ دو غیب نہ مددو فرمائے لو برانو فرمائے لو تو کفار ازمکا خرابات مسلمانانو میدان برابر شو. پیغمبر علیہ السلام ابو باندے قبضہ ہم اکڑاو وڑ وڑ ڈنڈونے ابو تا جوڑ کرل برانی ابو ورکی ودرولی آگے باندے بیاو دا سنور ضروریات کول. لیکن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سراپا رحمتو اعلان او کچھ کفارنا ابو بندہ خیر دے دشمن دی موبس کی باقی نشتا ابو علا ورکوئی کفارهم ابو آغستی مسلمانانو پہ قبضہ وا. مسلمانانو شپیم لاگان اخلاص اکڑی طولش پہ بہترین خوبو کو. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم یوازی پا اخپلا چبوتر کے ناستے طولش پا رب العالمین تسوالو نکئی ورطی الہ العالمین آدھا یوں موتے مسلمانان دی کچری دی مدد اور سرونکو. الہ العالمین آدھا یوں موتے مسلمانان کچری نن قتل شول شہیدان شول. الہ العالمین روی زمین باندے بستاد پارا عبادت کولو والا حصوک پاتی نشی. الہ العالمین ہمیشہ دا پارا بغیر اللہ کا سجدی کی گی اٹولا ہمیشہ ببوتانو قبرونو تا سجدی کی گی. یا اللہ دا سی سوک بنی چاگا ہوئی چی کیو اللہ تا عبادت کوئے بوتانو او قبرونو تا سجدی ملگوئی دا کار مکوئے دا بدعت تے دا شرک تے دا گناہ یا اللہ ستا مرضی. کدا لگن دی جماعت دا وڑو کے جماعت دا مسلمانانو 313 کسان یا اللہ کدا برباد شل شہیدان شل روی زمین باندے بطال سجدی لگولو والا سوک پاتی نشی. مسلمانان خوب کئی پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تا دعا گانی کئی او قریش بے تابری اگوی دشپیم ویخ دی یریگی نو دشپی خوبی چونکا سہارے جنگم خنشو کہ مسلمانانو خوبو کو. سہار پیغمبر علیہ السلام آوازو کو چھے ٹیم دمان زدے مسلمانان پاس دل جمی سر موندیو فرمائے لو میدان جنگ کے مونز پرے نکو. مونز دیر اہم شہر زما استا جی دکان کی کاری بھی جمع نہ پاتی منز نہ پاتی اور کم جماعت کے روایت منظر ٹائم راگے کچھ سپین پٹکے وہ حل ہی کہ میں کی سور کافر ہولی نہیں مونز اور پسی کو وہ بڑا مونز اور چا پسی کی حالان کی مونز ہر چا پسی نہ کی گی مونز آپ سڑی پسی کی گی چاغا عقیدت توحیدی چاغا د شرکیات و بدعات و نہ پرہیز کی شبہات و نہ زان ساتھ. بہرحال مونز ہو کو منزنواد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تقریر کئی د جہاد متعلق د جہاد پا موضوع باندے ورطا بیانو کو د مسلمانانو جذبہ جوڑا کرا. آغا مسلمانانو اگوی کے کرنٹ وہ چلو گوندے بڑے او خزولو اگوی کے بجذبہ رالا نن ماوتا کی جذبشتنا کہ ملیان دیر ترغیبنا ہو کی نو چینشتا سشے با پیدا اتنا پیدا کی کہ اللہ دے منگتا جذبہ نصیب کی.
بہرحال فوجونه مخامخ ودرېدل، یو طرف ته مسلمانان بل طرف ته کافران. او په کفارو کې داسې خلکو چې هغوی د زړه نه نرم، مسلمانانو سره زړه کې همدردي وه. په هغو کې یو حکیم ابن حزام هم و. شیعګان چې وایي چې حضرت علي په مکه کې پیدا شوی دی، نو په مکه کې دنه حکیم ابن حزام پیدا شوی دی، علي نه دی پیدا شوی. خو دروغو خو نن سبا حساب نشته، د توپ په حساب باندې ډېر زیات. او مسلمانان د خپل دین تحقیق نه کوي. خو که چا ورته وایي چې چوري ډېر ثواب دی، نو بیا د کوتي چوري پخ کړي. که چا ورته وایي چې 12 ډېر لوی ثواب دی، بیا 12 ربیع الاول مناو کړي. او که ورته وایي چې د فلاني شي ثواب دی، بس تپوس یې نه کوي، خو کوي. نو حکیم ابن حزام وروسته بیا مسلمان هم شو، زړه کې نرمي وه. هغه عتبه ابن ربیعه ته ورغی. عتبه ته وایي چې که چېرې خپله نیکنمي کول غواړي، بهترین چانس دی. جګړه د حضرمي په قتل باندې ده، او حضرمي ستا حلیفو ته نن د حضرمي طرف نه خون به ورکاو. ټول عمر به تاریخ کې ستا نوم ولیکلی شي چې دوه پارټیانې جنګ نه د عتبه د وجې نه بچ شوي. نرم دله سړی ورته وایي چې ډېره ښه خبره ده، زه به خون بها ورکم. خیر دی، حضرمي قتل شوی دی، د ده خون بها به زه ورکم. زه ته د نورو غټ سرو سره خبرې وکړه. ابو جهل پکې مشر و، عتبه نه علاوه نصر بن الحارث و، امیه بن خلف و. وی ته لاړ شه د نورو مشرانو سره وغږېږه، خون بها به وله زه ورکم. حکیم ابن حزام روان شو. ابو جهل لګیا دی ترکش نه غشي روباسي، یعنی گویا کې کرتوس برابر دی. دی ورته وایي حکیم ابن حزام چې زه سردار عتبه رالیږلی، هغه وایي چې د حضرمي په قتل جګړه ده، د هغه خون بها به زه ورکم که چېرې دا جګړه ورباندې ختمه شي. ابو جهل ورته وایي چې وګوره که نه، عتبه ویرېده، د یېرې د وجې نه اوس جګړه نه غواړي. د عتبه یو زوی و ابو حذیفه رضی الله تعالی عنه، هغه مسلمان شوی و. ابو جهل پیغور ورکړ چې مړه د ده زوی مسلمان شوی دی، هغه د مسلمانو په فوج کې دی، نو دی ځکه اوس د جګړې نه یېرېږي چې زما زوی به پکې مړ شي. دا خو دا ډوې نه چې موږ به څوک مرو. ابو جهل اینډ کو هغوی خو دا وایي چې موږ غواړو مرو نه، 1000 کسان یو او موږ سره توی دي او موږ ډېر تکړه خلک یو. او دا خو یو څو کسان مسلمانان دي. لکه نن سبا چې وایي چې مړه یو مټي بر پنجپیریان یو، ټول پاکستان په سر راغسته. هلکه قرآن بیانوي، صحیح خبره کوي، ځکه ته په سر راغستی. تم ځان برابر که ته څوک په سر نه اخلي، بیا به ته خلک په سر اخلي. خو چې قرآن ومنې خېټې نه لږه توبه وباسي. بهرحال هغه وایي چې دا خپل زوی د وجې نه اوس جګړې نشي کوی. او بیا عامر حضرمي راوغوښته چې د ده عمر حضرمي چې د کم قتل شوی و، د ده رور راوغوښته چې راشه که نه، ستا د رور قصاص و ستا د رور خون بها خو ستا طرف ته راووته. عتبه وایي چې زه به یې ورکم. دی به پکې چېرته ملګری چې دی به خون بها درکوي. او د جاهلت د زمانې داسې رواج و چې چاته به کله داسې پریشانی پیښه شوه، نو هغوی به ګریوان وشلول، کپړې به یې وشلولې، بربنډ به ودرېدو، او بیا به یې جړا وکړه، چغې به یې ووهلې، نو قوم به ټول راغونډ شو. وی به چې خدمت وایه، نو هغه به چې څه خبره وکړه، ټول به ورسره ملګري شو. عامر حضرمي په دې ټیم کې چې کله د ابوجهل خبره واورېده چې زما د رور د خون بها د پاره، قصاص د پاره مشرکان ټول راجمع شوي دي، جنګ کوي، او عتبه وایي چې زه به خون بها ورکم، جنګ به نه کېږي. کپړې وشلولې، چغې شروع کړې، وا عمره وا عمره وا عمره. عمر خو یې ورور چې کمر شوی و، او کپړې ځان نه وشلولې، سور له غړو درېده. خلک راغونډ شو چې څه چل دی، وایي داسې داسې قصه خلکو ورته چې موږ در سره یو، جنګ به خامخا کېږي. نی خاله چې جنګ کېږي ښه خبره ده. ابو جهل وګټله، عتبه بایلله. د عتبه خبره په عتبه باندې د خلکو بدګماني پیدا شو چې دا خو عتبه لکه چې مسلمانانو سره ملګری دی، نن خو مسلمانان ختمیږي، لګیا دي، لږ کسان دي بس قتل بشي. او دی وایي چې نه جنګ به نه کېږي. بهرحال دا خبره چې کله عتبه ته راغله چې تا باندې داسې بدګمانۍ اظهار وکړو، هغه ورته وایي چې دا پته خو به میدان جنګ کې لګي چې بزدله څوک دی، دا پته به میدان جنګ کې لګي، خو ما د خیرخواهۍ د وجې نه دا خبره کړې. بهرحال د کفر و اسلام دواړه فوجونه مخامخ ودرېدل، یو طرف ته حق و بل طرف ته باطل. پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم 313 جنبازوں کی صفیں برابر کر رہے ہیں.
غشه ور سره د صف برابرۍ چې هیڅوک د صف نه بارو نوزي مشرکان په خپل طاقت بل بوته باندې ولاړ دي ډیر غرور کړي چې موږ ډیر زیات یو طاقت را سره دی مسلمانان د رب العالمین د مدد منتظر دي چې ارس کولو والا څوک دی مسلمانان د رب العالمین د تایید د مدد په بل بوته کفار د طاقت په بل بوته دواړه مخامخ ولاړ دي اخر د حضرمیر او عامر ابو عامر راوته میدان جنگ کې اول به یو کس مقابله کولا بیا به کله ډیر کسان سره کې یو وجنګیدل نو بیا به عامه جګړه شروع نن سبا ولر زینه ټوپکو استلی کما خامخ جګړه شو زم چې خدای خبر دې موږ به څومره منډه وو نن هم مسلمانانو اصله سره ډولګی نه حالان کې د اصله کورس اصله سره تعلق سنت ته مسلمانانو مليانو چور وای پټکی کې مونږ او یا درجه ثواب دي نمبر به مور پس او یا درجه ثواب دي حالان کې دا ضعیف روایت دي او صحیح روایت کې راغلي دي چې یو مونږ اصله سره 70 مونږونه بغیر د اصله نه هغه فضیلت اړو سو پختینا د اصله فضیلت ولا روایت په بوزو کې مانډلې خدا پټکی کې چون کې څه توان پکشتن اور سړی و خزم والے شي نشي واسله اخر سره نشي ګرځي او ناره نو کار دی نو بہرحال غشکم صحیح فضیلت تے صحیح حدیث نہ ثابت تے کنز العمال کی روایت تے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے روایت تے صحیح سند سره هغه خړلې هضم کړي وي او پټکی نه موږ دانوي چې پټکی کی فضیلت نشته خو فضیلت والا شی دی او سنت نه دی او نس ضروری دی چې خامخا به سوق خو چون کې دې کې تاوان نشته نو مليان د دې فضیلتونو د حلوا فضیلت د خیرات فضیلت د پټکی فضیلت او دا سنور د خو خوراکونو فضیلتونه مليان لوردي خو د نر او د غیرت توپ کار فضیلت چرته تاسو موږ اورېدلې د منبر نه پیره مفتی سے مليانو پسې ژغېږي مليانو پسې نه ژغېږم د کوانو پسې ژغېږي چې ډاکوي ځان له مولا جوړ کړي عالم خواږي چې هغه حق وایي بهرحال ابو عامر روت ودر وی حل من مبارز کوئی لڑنے والا ہے کوئی مقابلہ کرنے والا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ یو غلام اغا ورطا روت ورطا مخامخ ودر ورطا وی چی میں مبارز اور مقابلے والا ہوں جگڑ شروع شواب عمر فاروق غلام اور ابو عامر یو سات جگڑا او شو آخر ابو عامر سملول مردار شو او کله چې دا خبر ابو جهل کړي وا چې عتبه یریږي نو عتبه فورن ځان باندې اسلحه سجاو کړه خو دې راو غوښته سره غټ و یو خو دې په سر کې برابر نشو سر نه کپڑا وتاړه کفن پوش عتبه میدان ته راوته چې زمړه پته بالته لګي ډېر په تکبر کې او ډېر په غرور کې نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم د جنگ میدان نیو کنارے تا چبوتر کے ناستے سعد بن معاذ رضی اللہ تعالی عنہ تیر بکف ان کے سامنے چوکیدار بنے ہیں اور تب پیارا کئی پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم تام پیغمبر علیہ السلام دو مہاجرین جنڈا حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالی عنہ لاس کے ورکڑا او د خزرج والا جانډه حضرت خباب بن منذر رضی اللہ تعالی عنہ لور کرام او د اوس والا جانډه حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالی عنہ لاس کے ور کړه صفنا راوتل چې کله صفنا راوتل مخامخ ودرید الله فرمای قد کان لکم فی فئتین التقطا قد كان لكم في فئتين التقطا فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة لا فرمائی جو لوگ باہم لڑی ان میں تمہاری لیے عبرت کا نشان ہے ایک خدا کی راہ میں لڑ رہا تھا ایک طبقہ اور طائفہ اور دوسرا منکر خدا تھا دویمد کفار والا جنگ ٹوام مخامخ ودرېدو د توحید والا جان په یو څو کسانو باندې مناصر وړکې ټوله او همیشه مسلمانان لګي مچان زیاتی ډیران باندې شو غریب بلا شي مچان بل گندګي باندې برا غونډي شماري نکی
ہو کچرے مچے گورے گبین والا وہ کمی پیدا کی گزیاتی ڈیری کمی پیدا کی مسلمانان یو سو کسان کفار ډیر زیاتی بہرحال مخامخ چې کله جګړه شروع کېدانو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ډیر زیات پریشان دي دعا کوي الہ العالمین آیو سو کسان پشمار یا اللہ کچری مدد نہ فرمائی یا اللہ دا بستان مغستلو والا بسوک نہیں وہی دا لسونه ودا سے پور تکڑل اللہ طرف تا اور دا صادر ودا وګو مبارکو نہ پریوتو ابو بکر صدیق ورته جاڑی ورته یا رسول اللہ اللہ وعدہ کړی دا اللہ خپل وعدہ رښتیا کوي تخفکیګه ما لیکن پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام بار بار نعرے اللہ توہلی بار بار بے اللہ تا سوال کول بالآخر آیت نازل شو سیہزم الجمع ویولون الدبر سیہزم الجمع ویولون الدبر اللہ فرمائی عن قریبی بڑا مجمع کفار کا اجتماع دا سمرا ڈیر کا سانچی گوری سیہزم الجمع دوی تباشی کس بلاوشی ویولون الدبر یہ پیٹ پھیر کر گپ بھاگ جائیں گی یا رسول اللہ دا بہت تختی ٹھول پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام شونڈو مبارک باندې چې کله دا آیت راغې نو ډیر زیات خوشاله شو بہرحال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا پیشنگویو فرمایلا عجیبا منظرو ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ مسلمان دے زوے کافر دے دو کفار و مجمع کے ولاڑ دے لارو زوے مخامخ کریو بلتنی ولی دی حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ اخپل مما کافر دے مخامخ ولاڑ دے یو بلتے کرنے والے دا حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ مسلمان دے پلار عتبہ کافر دے مخامخ ولاڑ دی یو بلتا بہرحال عامر حضرمی ورور را عامر حضرمی روتو مسلمانو طرفنا دا ابو عمر رضی اللہ تعالی عنہ غلام وروتو جگڑے اکڑا ابو عامر خوی مردار کر بیا عتبہ راوت سرد خپل بچی ولید و دورور شیبا یو ورور ځان سره راوست یو عتبہ راوت یو زوی ولید راوست میدان جنگ کے ودرے دا اعلان وکہل من مبارز ارے ہے کوئی لڑنے والا ہے کوئی مقابلہ کرنے والا مسلمانانو طرفنا حضرت عوف حضرت معاذ و حضرت عبداللہ ابن رواحہ رضی اللہ تعالی عنہ وروتل عتبہ ورتوئی دیو بطول پٹو زغرو کی با پٹو اور توئی چستا سنن دے و سو کی اگوی ورتنمون او خودلوی منگ دا انصار قبیلی سر تعلق ساتو زہو زیفیم دبل معاذ دے و بل عبداللہ ابن رواحہ دے عتبہ ورتوئی شنانا تا سر زمان غرض نشتا کفارو با دا بدا گنالا چه زان نلان دی سڑی سر جگڑو وی زما برابر نسب ورا سڑے زو قریشیم نکنن سبا چی خلق وی جی منگ سیدان که کولالین دا بزان باید دا سید نمی خیل حالا سیدان پا دی وطن کس سکے پیغمبر علیہ السلام خو عربو کی تر شہر تدیزے کی کم زین سید رہواتے جی منگ سیدان حالا سنم دے سید فلان علی شاہ ناغویم دا سے دی اخپل نون تڑیر غرو ورطوئی چی آپ لوگوں سے غرض نہیں بیا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تا مخامخ شو ورطی یا رسول اللہ دا خلق زمانگ دا جوڑ نری زمانگ دا جوڑ خلق راو باسا انصارو تدا پتا ونلگی دا چی زمانگ دا نصب اخکتا ہوگنلو انصارو زرکی داوی چی کدیشی دوی مطلب دائی چی دوی سر زمانگ دشمنی نشتا زمانگ خپلو مہاجرینو سر مکین چی راگلی دی اگوی سر دشمنی دا نو اگوی واپس شل چی زا دیشی منگ سر جگڑا نکی بیا بگورنو عامی جگڑی کی بام لکو پیغمبر علیہ السلام ورطاوی انصارو تا چی رستو راشی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام اعلان کو چیو دے حمزہ اور مخکیشی رضی اللہ تعالی عنہ یو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ او یو حضرت عبیدہ رضی اللہ تعالی عنہ او تا حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ عتبہ سلام مقابل شو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ ولید سر مخامخ شو حضرت عبیدہ رضی اللہ تعالی عنہ شیبہ سر مخامخ شو مقابلہ شروع شو حضرت علی ولگی دو ولیدی مردار کر یو سوج حملوں کی اور حضرت حمزہ عتبہ مردار کا آخری عبیدہ رضی اللہ تعالی عنہ اور شیبہ مقابلہ کولا عبیدہ رضی اللہ تعالی عنہ زخمی نو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ چی کل اخپل سڑینا ازگار شو ولید چی مردار کو نام لے اکڑا شیبہ مرسر مردار کا اور عبیدہ رضی اللہ تعالی عنہ پا مٹ رواغست مسلمانان و خواتے راوڑا
उत्बा फरमाई या रसूल अल्लाह आया माता आया ज़द शहादत लो या सआदत न महरूम शुम कस आगा वर्तवई चिना ना उबैदा तद शहादत न महरूम नहीं तालब अल्लाह बेहतरीन शहादत दर कई तो महरूम नहीं ना ब्या हजरत उबैदा वर्त फरमाई या रसूल अल्लाह कनन अबू तालिब जवन देवे अगला पता लगी दिलवे च दाग दाग शेर चवेले ओ दाग शेर सही मिसदाक जेमा अबू तालिब दा शेर वेले ओ च मंग मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुफारुल अहल वरकू च मंग टुकड़ी टुकड़ी शुनु ब्या वे वरकू वे नन पता लगी दा च मा जान टुकड़े टुकड़े को पैगंबर अलैहि सलाम वर न क ये अबू तालिब कहे न वेली बेवे च जमा द शेर सही मिसदाक हो बैदा दे बरह दा दारुब दस्तूर च गई बया से अशआर वी और द जंग को मैदान की बे अगरचे एतमाद बे अल्लाह हो फखर बे कौलो जिहाद की मैदान जंग की बे फखर कौलो च जिदा अल्लाह द दीन द पार जंगेगा बहरहाल सईद इब्न नास वे उबैदा च कम दे सरना तरफो पूरी आगे के पटो पो जगरा के रावत मैदान था वर्ता वही चेजाबुल करश अमाम हल में मुबारिजिन कोई है मेरा मुकाबला करने वाला है कोई मेरे साथ लड़ने वाला हजरत जुबैर रजी अल्लाह ताला अन्हु वरवत नो आगा काफिर चौद आगा सिर्फ स्तरगी खुलावे नूर टोल बदन पसगरा के पटो स्तरगी मजबूर है ना खुलावे नजर द पार हजरत जुबैर रजी अल्लाह ताला अन्हु मुकाबला वर सर शोरो कड़ा हजरत जुबैर पदे ताक्यू जिस तरीके सराज दस्तर गुवाने निशाना वाखलम बेलाखिर चिकल अल्लाह मुकौर त मिलाव कनु दा चिकम बरचा और सरावा न गए दस्तर गु सरावा मंडला आगा अबू बकर से कत्ल के नु चे प्रेवत नु ब्याते बरचा रा वतन दक छि द बरचे बसर की राशि कोंडे नु ब्या और पसे हजरत जुबैर रजी अल्लाह ताला अन्हु कुशो खे पे के खदा से जोर सरते न राकश करा नु दागे द्वार सरुना कागुश आगा दासी यादगार उगरजेदा आगा बरचा चे पैगंबर अलैहि सलातो वसलाम ब्या द जुबैर रजी अल्लाह ताला अन्हु नवागस्ता ब्या सलोरो अमीरान सारा अबू बकर सिद्दीक उमर फारूक उस्मान हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हुम सारा रफ्ता रफ्ता हर यो सारा वर सरा आखिरी अब्दुल्लाह इब्न जुबैर त मिलाओ बहरहाल हजरत जुबैर रजी अल्लाह ताला अन्हु वर सलाम मुकाबला उकड़ा बिल आखिर अबू बकर मुर्दार को बिलाखिर आम हमले शुरू हुआ हजरत अब्दुर्रहमान इब्न औफ रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाई बबची रागल नौजवानान यो मुआविज नुमो यो माज हजरत अफरा यो अखज वदागी जामन यो रातवई के चाचा हमें बता दो अबू जहल कहाँ है मारतवी ची क्या बात है तुम्हें उनसे क्या करना है मादा मोरना और दिली दी चे अबू जहल जनाब मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुश्मन दे जमादे रब्बुल आलमीन बांधे कसमी के चले माला बराबर शनुजबे कत्ल कमाम वही माला गता खुद लेनो बल तरफ ना माज रागे पोसरा ना उकमागत मुखोद माचा बुझेल और तो खुद बाड़ो मंडिकड़ी लेका बास की काउंटर बांधे हमले कई वही माची ओ सोश बे बाद ले दो ना बुझाल दास पे नखत परो तो मुर्दार कड़े हो बाड़ा रवान शाह तरफ ना और बांधी दा बुझेल जुया क्रमा हमला उकड़ा हजरत माज रजी अल्लाह ताला अन्हु एक गसला सो अहलो ला से कटशो सिर्फ व तस्मै पापेश्वाम जब बदर पर मैदान की द्वारा जंगी दल हजरत माज रजी अल्लाह ताला अन्हु दखपल्लास न तंक्षो नुखे वर बांधी के ख्वाम और कश कदा से अल्लाह से जान न कस आजाद से जगड़े पार आम हमला शुरू श्वाम अल्लाह जल्ल जलालुहु मुसलमानानु ताम फतह नसीब कराम लोई लोई कुफार पके कत्ल शवल अबू जहल औदा से उमैया वगैरह वगैरह देर कुफार कत्ल शवल 70 कसान कुफार और सरदारान कत्ल शवल मुर्दार शवल 70 कसानों के अबू जहल वही दा अबू जहल पर मर्ग सारा कुफार और कदमुना ओ खजेदन जुने बैल जकची मशर दे सड़ी मर्शी ब्या ची काफिरन काफिरान खोसिम दरनवी नो दागुई कदमुना ओ कड़ाव शवल झगड़े ते सुर नौ बराबर न अल्लाह जल्ल जलालुहु मुसलमानान मुसल्लत करल 70 कसानी मुर्दार करल 70 कसानी गिरफ्तार करल हराय वस्तला हजरत अब्दुल्लाह इब्न मसऊद रजी अल्लाह ताला अन्हु ता नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई लारशा अबू जहल मालूमातों का अबू जहल बचते कना
چې ورغه لاشونو کی ګوي ابو جهل اخیری سلګری ورغه تپوس تیرې کوي عبد الله ابن مسعود ابو جهل ورته وایي چې یو سړی خپل قوم علاو قتل کړو نو دا څه غټه خبره ده اخیر وخت کې مخکته خبره نه کوي دا نه وایي چې سردار قتل وي یو عام سړی قوم علاو قتل یعنی زه څومره غټ سړی خو نه ما چې تاسو ماته خوشاله چې غټ سړی مو قتل کړو یو سړی او قوم علا قتل کړي دا څه غټه خبره ده چې کني مسلمان خوشاله عبد الله ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ ته ابو جهل سپېړه ور کړې واسه وخت مقدر انتقام راغله نو عبد الله ابن مسعود داسې د په ماره د افخا کې خو د خمردارې ده نو هغه ورته وایي ښکته ورته چې د بیزو سره ولو والا ته پته ده کم ځای تافخه یې خیره یعنی زه غټ سړی یم ته خو د بیزو سره اونکې ته څنګه زما په ورمیک باندې پخک دی هغه ورته وایي چې تا ته اوس د بیزو والا سړي پته ولګي ترې ورپسې راوایسته خربشه سره یې ته پرې کړه او سره راواغسته سیده د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام قدمونو کې گزار کړ پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وی چې الحمدلله لوی دشمن د اسلام لوی دشمن الله غرق او تباہ کړ بهرحال الله جل جلاله مسلمانانو لا بره ورکو څوارلس صحابه کرام شهیدان شول صرف 14 کسان اور جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم طریقه مبارکه داوا کله بچ جنگ کی سو کفار طرف نه مړ شو هغه به خاور کې خخول و دې وخت کې چون کې کفار ډیرو نو خخیدو طریقه نه وا پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ټول کفار راغستل هغه یو پیه وغه پیته گزار کړل لیکن امیہ ابن خلف دوی کړو پړسېدلو لو دشمن و د اسلام هغه د وړلو نو چې پیته گزار کړو هغه باندې هغه ځای کې خاورې واړول